بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام په خبر یو نظر کې تاسو ته هر کله وایو ګران کتونکو نن د ګل ورځ د رمضان المبارک ومه او د مئی 14 نیټه ده او زمونږ سره نن په سټوډیو کې د مشرق اخبار په مهمو خبرونو باندې د تجزیه لپاره موجود دي سینیئر صحافی او تجزیه‌نگار سید ټکر صاحب ټکر صاحب تاسو پروگرام کې هر کله وایو ډیر مننه څنګه له سیاست مزاج روجه څنګه مننه ټکر صاحب لیون خپل مننه ګران کتونکو زو او ګورو چې زمونږ سره نن د مشرق کم مهم خبرونه شامل دي پاغي او نظر اچو د ایم ایف سره چې کم د شپږ ارب ډالرو معاهده شوې ده دغه درې کاله کې به دغه شپږ ارب ډالره چې کوم دي نو هغه به پاکستان ته میلاویږي دغه زمونږ لومړی مهم خبر دی دغه شانې موږ سره بل خبر د قبایلي اضلاع چې کوم نشستونه دي د هغې په باره کې دی چې د هغې د زیاتولو بل چې کوم دی نو هغه به نن په قومي اسمبلۍ کې وړاندې کیږي او د پاکستان او ایران چې د ګیس پایپ لاین کومه منصوبه ده پای کې چې کوم خندان دي د هغې په اړه وزیر اعظم عمران خان صاحب ویلي دي چې هدایت یې کړی چې دغه تناو چې کوم دی دغه ختم کړی شي دې سره سره چې کوم بھارتی وزیر اعظم دی مودی هغې ویلي دي چې زمونږ دا خیال و چې په ورځو کې به د پاکستان زمونږ جازونه چې کوم دي نو پاکستانی ریډار کې رانه شي خو هغه بیا هم راغلل دغه شانې په سکولونو کې د چوټیانو په اړه چې کوم شیډول دی هغه هم جاری شوی دی د 1 جون نه به په سرکاري سکولونو کې چوټیانې کیږي او د مهنګایي چې کوم دغه سلسله روانه ده نو په دغه کې د پنجاب میټرو بس چې کوم کرایه دي پای کې د 10 روپو اضافي تجویز چې کوم دی نو هغه هم مخې ته راغلی دی او بل مهم خبر موږ سره د چین کې چې کوم د ودونو هغه سلسله ده چې پای کې جعلي ودونه شوي دي نو په هغه کې 2 نورې زنانه چې کوم دي نو هغه پاکستان ته راغلي دي او دغه شانې دفتري خارجه چې کوم دی نو هغې هم د بیان مخې ته راغلی دی چې د دغه ودونو ذمه داران چې کوم دي نو هغه په کټیره کې ودرولی شي او په خیبر پښتونخوا کې چې کوم زرعي ځمکې دي د هغې د 50% پورې زیاتولو لپاره د 300 ارب روپو او منصوبه شروع کولو فیصله هم شوې ده او دغه شانې د حلال او حرام غوخي تجزیه لپاره د لیبرټری خاکه چې کوم دنو هغه هم تیار کړل شوې ده او یو پټ آباد کې د تاوان لپاره یو کس هغه خپل زوی اغوا کړو هغه هم د غي د خپل کور نه بازیاب شوې ده خبر هم سره شامل دي او د شامی مت قریشی چې کوم دی نو هغه هم د بیان مخې ته راغلی چې په دې سوچ به کول پکاري چې ایم ایف ته د تللو ضرورت چې کوم دی نو هغه مونږ ته ولي پیښ شو او د سره سره په قبایلي ضلعو کې چې کوم د آزاد مانیټرینګ یونټ دی د غي د لپاره د نورو برتیانو کولو لپاره هم چې کوم دی نو فیصله شوې ده د سره سره کارټون او یو کتاب دی باغی باندې به هم تبصره کوو د ټون مخکې زو زموږ سره چې کوم لومبه خبر دی ټکر سه ایم ایف سره چې کوم خبر روان یو مذاکرات او اخیرا مذاکرات وشول او شپږ ارب روپی چې کوم دی ډالر داغي معاهده وشو په درې کال کې ویلاویږي چې شرطونه هم پکې خو دي بالکل ارشاد صاحب څنګه تاسو ډېر خپل سر خدونه دا سوړان نکړل حقیقت دا دی چې پورا سړی تا غ سر واندې په پاکستان کې دا غي یو پورا تصویر مخترجي تر کومه چې دغه لوازنامه ده مبارکي به وایو لوی خبر دی چې ایم ایف سره لوازنامه سره تور رسیدا کوم چې د خزانه مشیر دی پرونه غوي سرکاری ټي وي باندې راغله لوګوي ول چېرې چې کوم خبره تر روانه وي نو ډېر لانګ پروسس وشل دی ارشاد صاحب تاسو وګوره پاغه کې یو زمګه فل پلیج وزیر د خزانه اسد عمر صاحب غلاړو بیا مطلب سو بلها نشستونه شو صدا غوي ډیمانډز صدا پاکستان ریکوستونه سم مطلب دی چې دا غوي شرطونه او بیا مطلب پاکستان نشو منلې خو بل اخر پاکستان هغه شرطونه ومنل چې باغی کې دا غوي چې کم مطلب ټیکس سیوا کولې یا مطلب چې ګیس ته یا بجلی دا غوي کم ډیمانډز انټرنیشنل داغه مطابق پوي د قاش پګ ارب ډالر اچ کم بیل اوټ پیکج دی د قبوس پاکستان ته ملاویږي خو یک مشت نه مطلب دی چې دا به غالبا یو کم یا سلوېخ میاشتو کې درې سلور ماشه د پاسه درې کالو کې بدا ملاویږي په هر حال کې د دې فضایل ترازو نو مطلب پرون د خدانه د مشیر د ډاکټر حفیظ شیخ سره او ویل چې د سره به معیشت خشي نو
بعد هغوی پوهېږي معاشي ماهرین دي چې لکه دا به ورسره پوه شي. بهرحال خبره دا ده چې اور د ایر زمونږ آی ایم ایف ته تللي یو، مونږ د آی ایم ایف نه قرضې اخیستې دي او دا وارې چې کوم د پاکستان تحریک انصاف حکومت جوړېده نو د دوی په یو شمېر نورو نارو او دعوو کې یوه دا هم وه چې مونږ به آی ایم ایف ته نه ځو، ځکه چې دوی وایي چې د پاکستان د وروستو پاتې کېدو د پرمختګ نه کولو یو وجه هغه دا هم ده چې مونږ باندې آی ایم ایف ته تګ وي او بیا د هغوی د پالیسیز مطابق د هغوی د غوښتنو مطابق بیا په پاکستان کې هغه شانتې معاشي پالیسۍ جوړېږي. نو د عمران خان اینڈ هز ټیم دا د هغوی کوشش و او سوچ و چې یاره مونږ آی ایم ایف ته لاړ نه شو، ټیک شو، نو مونږ به لږ آزاد یو. خو که تاسو وګورئ ارشاد صاحب، نو غالباً چې پاکستان 25,000 ارب روپے ابل اور جو رپورٹ راغل اس تاسو باندې نظر ته شوی چې سملها بلین ډالر دا پاکستان قرضدار دی، نو اس نه دی لکه مونږه ایم ایف ته زو، ورلد بینک ته زو، ایډی ایشن ډیولپمنٹ بینک ته زو، نور چې سمره مالیاتی ادارې دی انټرنیشنل او ایم ایف خود دی د لپاره هغه ملکونه چې هغه د معاشي بحران ښکار وي، نو هغه ایم ایف دا غی ملاتړ کوي، دا غی سپورټ کوي. نو پاکستان لبدم رغا دومره بلها نیچرل ریسورسز دي، دومره بلها زمون خلک تکړه خلک دي، ځوانان ډیر دي، د دې باوجود مونږ هر وخت د مالی بحران ښکار یو او زمون ټول سترګې آی ایم ایف ته. نو دا یو هوپ پیدا شوی و چې د عمران خان کمی خبرې وې د الیکشن دوران او بیا د وزیر اعظم جوړېدو نه پس هم دا غی سټینډ و، اوسه پورې هغه لکه کلیئرلی ډیر اگری نه دی، خو چونکه هغه ته د خپل ټیم او یو دا کم چې نوی جوړ شو چې خانه د دینه بغیر نه کی، نو دوی لاړل. اوس دا علی کی کنه چې کوم خبر عمران خان کول بحث ته وزیر اعظم یا بحث ته یو کینډیډیټ چیر مونږ بنزو چې مونږه اوس په پاکستان ګوره تاسو ګوره کنه سوئزرلند ترقی وګوره بیا تاسو د برازیل الته چې کوم دا غوي سچویشن د تیل دی یا نور چې کوم ځای کې تیل دی یا د سیلګرۍ مواقع دي، دوه مثالونه اخلو. هغه ملکونه هغه اکسپلایټ کوي ټوټلي، د هغې نه آمدن اخلي. اوس پاکستان سره تیل نشته خو زمونږ زراعت دی، زمونږه سیلګري ده، وای ناټ راځئ چې مونږ اکسپلایټ کړو، دی له وده ورکړو که نه، دغه خلک را مات کړو چې راځئ سیل راشي او خپل زراعت کې نوې تجربې وکړو. له بل خبر تاسو خبره کړو چې هغه ځمکه زمونږ خو د کروندې ټیک ټاک ځمکې لاړې شړېږي که نه، او خلک دي هغه په غرونو کې لګیا دي. تاسو یورپ کې وګورئ که نه، لکه سویټزرلینډ لوی مثال دی چې څنګه هغوی په خپله باندې هغه ټیک ټاک او خلک راځي او د هغوی نه بلها ریوینیو جنریټ کیږي. که مونږه زه اوس په دې خبره نه پوهېږم، په دې معاشي پوهان پوهېږي چې د قرضې میلاوېدو سره به زموږ معیشت په هغې کې ښه والی راشي. زه اوس په دې نه پوهېږم او نه په دې تجزیه کولی شم چې په قرضه څنګه دغه راځي. که دا وي چې لکه زه قرضه والم او زه شپه ورځ په ځان یوه کم او چې کوم زما لوپ هولز دي او کمې کمزورۍ دي او کوم ویکنسز دي په هغې باندې زه ورکم کوم، په هغې باندې قابو راولم، نو بیا کېدای شي. راځئ چې نن دا دغه وکړو چې کوم زما سترنت دی، زما ځوان دی، زما زراعت دی او زما سیلګري ده، تیل خو نشته چې کومې خبرې کېږي خدای دې وکړي چې راوځي. لکه زه تاسو ته یو مثال درکوم، په دې افریقا کې یو وړوکی ملک دی، وړوکی د کیوبا ګاوان کې دی، اوس پرې راته نوم رایاد شي بېګا مې یو دغه کته، هلته سیندونه دي او هغه دومره تیزی سره د دنیا ټول نه تیزترین لکه چې اوبه بیږي چې د هغې نه دومره بجلی جوړېږي د هغې څو سیندونو نه چې هغه ټول براعظم افریقې له بجلی ورکولی شي، خو د هغه ځای پالیسیز ټیک نه دي د حکومت. نو هغه هغوی په خپل په هغې ملک کې بجلی نشته که نه، نو لکه دلته خو زموږ سره سیندونه هم شته، هواګانې هم شته دي او ځنګلونه هم شته دي، زراعت هم شته دي، سیلګري هم شته، خو چې دغې باندې مونږ فوکس نه ورکړی، د هغې نه هم کما حق هو هغه شانتې فائدې ته لاس نه اچولی، نو خدای مکا را روان کال به بیا ایم ایف ته ځو، بیا به ځو او بیا به ځو. او ټکر صاحب دا هم ویلی کېږي چې دوی کوشش وکړو عمران خان صاحب چې کوم دوست ملکونه و د هغې سره پخپل هم دورې وکړي، زمونږ چې کوم چیف آرمی چیف دی هغې هم دورې وکړي، د هغې کوشش دا و چې دغه پیسې څه نه څه دې ملک ته راشي، خو هغه کې هغوی هغه عمر کامیاب نه شو چې څومره په کار وه او بیا مجبوراً دې ته لاړه. نو اوس خلک دا هم یو دغه خبره مخې ته راځي چې که دوی په ټایم تللي وي نو دا مهنګایي چې اوس کومه جوړه شوه، دا روژه ده، تیل ګرانېږي، هر سیز ګرانېږي، ډېر زیات مهنګایي راغله، نو دوی دا هم یوه ګیله خلک کوي چې که دوی لږ په ټایم تللي وي نو
دا بالکل اشار سے تاسو ډیر خپل خبرو په چې پټیم باندې فیکٹر خو څنګه چې کلیمز دا وی وی نو کو دوی څنګه الیکشن نه پز راتللو مطلب چې حکومت جوړېدون او ډایرکټ لل نو بیا هغه ګوت ډیر زیات اوچت اوس ګور یو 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 دلیل راغی کنه لکه مخ دلیل پس ډیر ګرځو مثال ورکو کنه سباله عمران خان په دې کې حق بجانم ته جما خواته میاشت ما خډر زور لګو چې نزو نزو په بهر حال تیر حکومتونه تیر حکومتونه تیر حکومتونه غوی ملک دې زیات را سولج بغیر د ایم اف نه بل چاره نه کیږي نو دا تاسو خبره ټیک ده چې په ټایم تلی وو ځکه سعودي تلال لاغوی نه ملو شو قطر نه چین نه کنه بیا ملیشیا سره خبره تر شو بهر حال غو خلال ا تکړه قام دی غو خو چاله قرضونه مرزونه غو خو تجارت کوي کنه بل چین هم د قرضونو ډیر شوقی نه دی هغه وی چې تجارت کو سعودي زم ډیر کلک ملګری دی هغه مولا ار ټیم کې قرض راکی او قطر د قم ملکونه خو بهر حال تاسو خبره صحیح ده چې په وخت تلی نو دا کم چې شوټ اپ شوی دا گرانی چې ار سړی ټي وي ګوره او اخبار ګوره او سوشل میډیا هغه غسیزونه چې هغه په پروژه کې د غریب سړی د دسترخوان زینت وو اداغه اوس نو مخستر ډیر په سړی ګران پرې وځي دغه چې اوروجه وي یو لکه د روجمات کې سړی اشتهاوي اندوانې ته خټکی ته اوس هم زمو په بولټن کې خبرو چلې چیرې د نیمبو خو سړی نوم هم نشي اخیستی مقدسې څه جوړ شوی دی ډېر زیات که نه او نیمبو ځان له هغه نه ځان ورک دی چې دا کومه څه شوي دي که نه هغه په خپلهلور پنځه سوه روپۍ چېرته بالکل نه دا په فرسټ ټایم دی لکه پته نه کېدی شي دا او په پاکستان کو چې یو وار یو شی فیشن شي هغه بیا چې دا ګران دی که نه نو دغه ځای ته ورسېد بله هندوانه یا خټکی دا به دا دا څیزونه به پروژه مات کی د غریب سړی د وسته لاندې هغه اوس نو ګوره دا چې کومه اوس معاهده شو دا لوازنامه دا اسې نه ده شوی هغوی د خدای پاره سنه کې انټرنیشنل مانیټری چې کوم دا فنډ دی د دوی د خوښې مطابق په ته بیا ټیکس لګې ته به ګراني راولې ځکه چې د دوی دپاره د ټول نه مقدس شی ډالر دی ټیک شو ډالر خو نن سبا کم ځای ته روان دی دوی به وایي چې یاره دا په دې طریقه ودرولی شو په دې طریقه باندې نو دغه ګراني به راکو په وخت تللي نو دغه ګراني به او ټکر صاحب وزیر اعظم صاحب چې کوم د دې سره کوم دغه شرطونه هغې ښودي هغې باندې خو مسوده چې کوم وه نو په وله کې خو مسترد کړي هم وه خو بهرحال هغه چې کوم بیا هم هغه به کېده چې کوم هغه وویل ځکه چې زموږ ضرورت دی بل اپشن موږ سره بل اپشن نه و دا زموږ په خوښه نه دی ګوره موږ دې وخت کې اخیستون کې یو په ورکون کې او اخیستون کې فرق وي لکه موږ اخیستون کې یو نو خامخا دا وایو چې کوم شرطونه دی هغه مونږ ټکر صاحب بل خبر طرف ته ځو قبایلي ضلعو کې چې کوم انتخابات روان دي پای کې د نشستونو زیاتولو لپاره چې کوم بل یا بنن پېښ کې خو یو پروسس وشو په الیکشن کمیشن کې په مختلفو ضلعو کې خلک رالل کاغذونه جمع کړل وا ریسیو کړل بیا جمع کړل ټول پروسس روان دي کم شیډول جاری شوی دا غیته خو د دې ښکار چې د الیکشن ډیلی کی او بیا چې کوم دا پروسس دا وینل انوایټ دا ډیر مهم خبر دی ارشاد صاحب ګوره تاسو وګورئ کنه لکه دوه خبرونه دي د ایم اف کې زمونږه وس نه رسی هغه کې هغه خود مختار دي جی جی او مونږ مجبور یو ټیک شو هغه سره پیسې دي د پیسو ته ضرورت دی چې هغه وای نو سلیکټ ډیر به مونږه منو دا خود هغه دي دا خو زمونږه قامي مسله ده کور دننه مسله ده خو اپروچ دوانو کې یو دی هغه کې مو خراب کو ټیک شو په وخت باندې مو تنظیمات نکړل او دې کې هم دغه اپروچ دی وګوره بحث تقام د حکومت او د سیاستدانانو اپروچ ته وګوره ټول دوانو زینو کې یو شانتي او دوانو مسله ده راځو دا ډېر لوی مهم خبر دی د تیر کال چې کوم د انضمام مرحله وه زموږ چې کومه پخوانۍ قبایلي سیمې وې او ایجنسیانې وې نو هغه له ډېر وخت نه یو ډیمانډ و زه به لږ پس منظر ورته وایم نو د هغې ډیمانډ د خلکو بیا مطلب چې حکومت هغه فیصله وکړه چې دا اوس مین سټریمنګ کوو د خپل آیین لاندې راولو او دا علاقې اوس چې کوم دی نو دا به نور غیر علاقې نه وي او مطلب چې دا به د پښتونخوا برخه شو انضمام وشو په هغې کې بیا هر کال د سل ارب روپو د مطلب چې د پرمختګي کارونو پیسې لګولې په هغه کې څومره ولګېدې په دې مونږ خبره کوو خو په دې مین سټریمنګ کې ټولو نه اهمه مرحله هغه چې کوم قامي الیکشن شو نو د هغې نه په صوبایي الیکشن کوو ځکه چې ټولو ایجنسو ته هغه کومه مردم شماري وشوه او بیا هغه ډیلیمیټیشنز وشو نو د هغې نه پس مکمل الیکشن کمیشن دې ته تیار و
چې یاره به ستاسو اوس الیکشن وکړي پخوانی په یو کال کې دننه الیکشن کول 25 جولای پورې او انډر دی کانسټیټیوشن د قانون مطابق آئین مطابق 25 جولای پورې الیکشن کولو الیکشن کمیشن خو پابند وو خو بس فیسیلیټیټ کوي چې اوکے حکومت غالبا د ښکاری او نور سیاسي جماعتونه چې دوی نه دي تیار اوس په هغه کې هر چا خپل ویسټډ انټرسټ دي هر چا خپل مفاد دي یو بل وړاندې کړی شوی دی دوه درې میاشتې مخکې او د هغې پر شا بلها خلک وایي چې یاره دا د حکومتي جومات چې کوم دی نو یو ټیکټسیز دي ځکه تاسو وګورئ د ډېر وخت نه چې هلته کوم سینیټرز دي او کوم ایم این ایز دي چې کوم فنډونه راځي د ترقۍ نو هغه هم د دغې خلکو په لاس باندې استعمالیږي نو اوس چونکه انتظامی سیاسي او قانوني امور د پخوانی فاټا هغه زموږ د صوبې شو ډایرک رالل که نه اوس په وزیرانه هلته د هغه کار دی ټیک شو مخکې خو به ګورنر صاحب او صدر صاحب د لاندې به دغه علاقه وه وزیر اعظم خو به اجازت غوښته چې هلته به دا خو فاټا وه نو اوس د دغه امور خو واخ اوس د صوبې د لاندې رالو زموږ د صوبې برخه ده برخه نه بلکې صوبه ده اوس پښتونخوا ده که باجوړ دی او که کورمه ده او که وزیرستان دی خیبر پښتونخوا ده نو هلته مطلب چې اوس په ایم پی ایس جوړیږي بیا به هغې کې څه وزیران مزیران راځي نو هغه د فنډ پیسې هغه چې کومې به د غټو غټو خلکو د غټانو په لاس استعمالېدې ایم این ایس صاحبان سینیټر صاحبان نو هغې ته خو ګزند اوس رسي نو هغوی وایي چې ولې نه لګې لیټ کړو نو د هغې دپاره یو بل وړاندې کړی شو او مطلب چې په هغې کې یاره وویلی شو چې یاره دا ډېر ښه خبره ده چې یو ځای کې مونږ هم دا غواړو چې یو ځای کې د څومره ډېر سیټونه وي نو دومره ډېره نمایندګي کېږي یو فاټال خو ډېره ډېره نمایندګي ورکول پکار ده خو دا ډیمانډ مخکې ولې نه کېدو مخکې د دې خو لکه یو کال شو غالبا مخکې به ویلو اوس چې الیکشن په سر راغی نو داسې بلونه راځي نو وایي که نه لکه مطلب زیاتی نه دی پکار اوس دا پراسس ترسره کول پکار وو نو بیا دې وروستو کول که نه دا پراسس دی شو نو لومبی چې کوم لوی د مین سټریمینګ پراسس دی نو هغه اوس دا دی څنګه تاسو وویل چې کېدی شي امکان دی چې د ځنډ ښکار شي نو دا مطلب چې په دې سوچ پکار دی لکه ټیک شو هلته 16 سیټونه دي غالبا نو شل به شي او هغه مخصوص سره ټکر صاحب په دې باندې به لږ خبر نور هم وکړو موږ سره د میوښ شوې ګران کتونکو اخلو وړه شان دما د مینو واپس راځو موږ سره اوسې د مینه پس یو ځل بیا تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وایو ټکر صاحب موږ خبره کوله د قبایلي ضلعو کې چې کوم انتخابات دي نو زه مختصر وانت یو د اورکزی په حوالې سره خبر وکړم چې اورکزو کې هلته یو سیټ دی دغه شان ایف آرس کې هم یو سیټ دی هغې خلکو یو احتجاج هم کړی و چې دا سیټونه موږ ته زیات شي چې څوک به کاغذونه نه جمع کوي بهرحال ایف آرس هم بلا غټه علاقه ده د هغې لپاره هم یو سیټ و نو د دغه الیکشن چې اوس پته داسې لګي چې ډیلی کېږي نو چې ډیلی شي ستاسو بیا څه خیال دی دا به وشي او که ونه کېږي نقصان به چاته بالکل ګوره مسلې خوشته یو چیلنج او ول دا خلکو ډیر وی چې نکیږي انزبام خو اوټ اف کوېشن یو خبره وکړه ډیر خلکو یو نکیږي حق دی بل ها خبره تر شو احتجاجونه د دې په حق کې مو شو د دې اگینست مو شو بهر هله غي انزبام و شو ځکه چې موږ خپل وې تاسو بم به ټول صافیانو دا غزي خلکو خصوصا ځوان کل چې کوم چې غو بدل تراغل شو به لیدلته ایجوکیشن څنګه دلته سنشتي نو غو به لکه موږ هم پاکستانیان یو بهر هله غي یو شی او شو خو ګوره چیلنجز ډیر زیات دي انتظامی حواله سره که تاسو لاړ شئ زمونږ هلته انفراسټرکچر په پخوانی فاټا کې ډیر زیات ځپلی شوی دی ایجوکیشن کې چیلنجز دي په عدالتي سیستم کې چیلنجز دي په امنیتي سیستم کې چیلنجز دي نو دا چې کوم انتظامی لیول باندې اوس نوی حکومت ته زمونږ خو صوبه ترهګرۍ ځپلې وه سو ډیکډز دغه شانتې زموږ پخوانی فاټا هم نو دا تاسو چې دا کومه د اف آر دا خبره وکړه دا ډېره عجیبه غوندې ده ګوره دا به ټولو عمر داسې نه وي یا چې کومه زموږ اورکزو چې هغوی وایي یاره زموږ د یو سیټ بلي ځکه چې لویه دغه دی او په کار ده چې یاره
داغی خلقو زمکه داغوی زیرله داغوی داغوی مطابق کارو که او سر اغیی یو بل خبره کهی اغیوی چی کم وقت که دا مردم شماری که ایدنو زیاد خلق چی کم یا پا پیخور کهو یا پا نور بندوبستی علاقه کهو اخو حالتی حالات خراب و حالتی سو گونه نو داغی مناسبت سر وجزمانگ آبادی خطول پا سیت علی ریاست که پرتوانو داغا وجه نمونگ تی سیت کم میلاو شوی داغ خوزوام خلق کم می مون خو مین سٹریمنگ کو کنه چې زیات نه زیات نو او دی لا قول خو زیات نه زیات نو مندګي ور پکاره د خلکو زیات نه زیات خلک سم لري تراتل پکاره چې د خپل علاقو زیات نه زیات چې کوم مسلې دی هغه مخته بیان کی اوس دا کدا اوس کم ترمیم کیږي او بیا مطلب چې آئینی تور بیا مطلب چې بیا ډیلی شي ملتوی بشي ٹھیک شو نو شپږ میاشتې لپاره خو آیا بیا به حکومت تیاری کنه ګوره چیلنجز ته به قتل پکاري پاکستان تحریک انصاف حکومت ته په وفاقي لیول باندې معاشي بحران سره مونږ اوس د ضرورو آی ایم ایف نه چې پیسې میلو شي نو زه سره لږ حساب واخلو بیا دلته راځو صوبایي حکومت ته نو تاسو زیات پته ده رپورټینګ کوئ درته د ایشوز پته ده دلته حکومت وفاقي حکومت په فاټا کې پخوانی فاټا کې د یو فنډ هر کال لګولو یو اعلان کړو ډېر لوی اعلان وسل رب روپۍ تاسو ته پته شي هغه کې څومره لګولې کدا الیکشن کیږي ټیک شو هغه چې کم دلتا یو دو ته هاي اکثریت جوړ دی آیا هغه په ځای پاتې شي کنه یو خو پکې دا هم دی کنه نو بیا خوده دیو کی چې بس ودن منس تک الیکشن وشي خو زه وایم چې یاره لومبه پروسس ته ولې مونږه دا دغه کوی کې کنه روستو چې نور کم خبرې دي زیاتول بیا روستو سیوا کې نو اکثر چې کله هم په پاکستان کې الیکشن یو واره دغه شنو اکثر ډیر بیا ډیر ډیلی شوی دی تاریخ یې ډیر خنه دی ملتوی کول نه دی پکا او ملتوی وشي ټکر سے بل خبر طرف ته زو د پاکستان او ایران چې کم د ګیس د لاین یو منسوبه ده پاکستان سره نه پرون ابلوز دا بیان مخې ته راغله چې معذرت کړو چې دا موږ نور جاری نه ساتلې عمران خان سه صحیدایت جاری کړي چې دغه مسلې چې کمی دی نه حل کړي دباو د کم طرف نه دغه مې تاسو سره ډیر زیات لکه دا په دې اوسنی حالاتو کې دا سي عجیب غوندې خبر ده دا امریکن دوی یو ټاکټکس استعمالي د ډرامې یا د فلم د لیکلو لپاره دوی وی لکه خ ګډ نه بیسټ او د بیډ نه ورست لکه دوی چې یو کریکټر جوړه نو کا هغه یو واره ته داغه په ژوند کې خوشحالي راولې نو بیا به ټول خوشحالي یعنی لکه دی وینه د پاسه د پاسه تر سو د کتون کو هغه شوق سیوا کی کنه چې هغه الک ته سکول کې هغه ایڈمیشن هغه غټ سکول کې ملو شو بیا هغه ټاپ راغې بیا هغه کمپیوټر ایگزام ورکو هغه مغه د کولوی افسر شو دا اوس عجیب غوندې سټوري لاین دی بل طرف ته کته یو سړی خرابې کنه نو داغه په ژوند کې داسې حادثه داسې پیخ مخ دراول چې یو د بل نه خرابې لړزیدون کی نو زاس وایم چې یو طرف ته زموږ ماشي حالت داسې دی بل زموږه سسترګې وي چې یو طرف ته غټاپی دی تاجکستان افغانستان پاکستان انډیا غيو اغه بلها وخت شو یو سیز روان دي ایران زموږ ډیر خګه ونډي ملک دوی سره د ګیس شون کې بلها زیر مې دي نو موږ چې زړه توانای د مسلې به دغه شنو یو طرف زموږ معاشي دغه دی بل طرف ته پاغو باندې امریکای بندیزونه ولا ګول نو اوس هغه سر خو واحده کړی دا خود هغه بندیزونه د لاندې انټرنیشنل داغه د لاندې اوس موږ هغه سره هغه فلحال جاری نه آی پی چې ایران پاکستان دا گیس چې کوم دی دا موږ نه شو پر مخ بوتلې خدای سره موافقه کړې ده نو ایران اوس ګوره عالمی عدالت ته تله هم شي ته پاکستان خلاف کنه خو اوس پاکستان مسله دا ده چې یو داسې ملک چې زموږ سره اړیکې ډېرې ښې نه وي او د توانې مسلام نو بیا ورته یې خپل کار کوه بس دی خو ایران زموږ غونډي ملک هم دی سټریټیجیک ډیپت هم دا اوس سره زموږ ته دی د توانې په لحاظ موږ ته ضرورت هم دی هغه ته هم ضرورت دی ٹھیک شو نو په داسې حالاتو کې اوس پاکستان لکه پاکستان له ډېر د خوشحالوبې نه کار اخستل پکاري چې ک په هغه باندې بیا د ټرمپ لخوا د ټرمپ لخوا چې کومه پابندې دي هغه لږ نرمي شي نو بیا به یو واري وشو غبر حال اوس خو ایران په داسې سچویشن کې چې باغوي نوې نوې بندیزونه لګېدلې دي او اقتصادي تور هغه نورم ډېر زیات لکه یو خپ پوزیشن کې نه دی نو دا غوي خو سترګې پاکستان ته دی چې پاکستان مردی چې به انټرنیشنل اوس بندیزونه دي نو مونږه دا پروجیکټ نو شو بوتلې دا وی هغه صورتحال انډرستانډ کیږي کنه چې لکه ملې دا وی وسګیلې ما
نو په داسې حالاتو کې د عمران خان دا هدایت ډېر زیات ښه دی چې یاره د هغوی سره کومه د ګیس منصوبه ده نو هغوی دې په اعتماد کې واخیستی شي مطلب پوهه دی کړی شي هغوی په خپله پوهه دي خو دا هغه بایلیټرل ریلیشن دی ډیپلوماټیک سفارتي خبرې اگزیکټلي که نه چې یاره څنګه چل دی موږ خو کوو زموږ ضرورت هم دی خو نړیوال چې کوم حالات دي په تاسو بندیزونه لګېدلي دي نو د هغې لاندې اوس پاکستان خو الگ تلگ یا یو ځان له ملک نه دی چې بس خپلې فیصلې کړي چې افغانستان سره تعلق ساتم او مطلب چې د انډیا سره داسې او ایران سره داسې موږ خو د هر چا سره خپل هر پاکستان خو د هر چا سره خپل تعلق ساتي که نه او د یو این ممبر هم دی او نورې چې کوم سیګنیټري مختلف قسم په نړۍ کې تنظیمونه دي پاکستان ځان له ملک ښه دی نه نو چې په ایران پابندۍ لګي نو د هغې پابندو مطلب چې یو قسم له نقصان داندې مونږ ته هم رسي چې هغه د کم د ګیس ګوره د توانۍ مونږ ته ډېره لویه مسله ده که نه ګرانه ګرانه بجلی هم جوړېږي بیا د هغې یونټ هم ګرانې بیا د هغې بیلونه هم ډېر زیات په زرګونو راځي او بیا ګیس ویم نو نن سبا که تاسو وګورئ زموږ ټول دارو مدار په ګیس باندې دی نو په داسې حالاتو کې زوامه چې ایران هغه بلکل کنوینس کول پکار دي بار بار ځکه چې ګاونډي ملک دی بل دا چې ته هر څه کولی شي خو ته په خپله خوښه ګاونډي نه شي بدلولی ګاونډي به ستا وي نه تې ته تښتېدی شي او نه تې نه ته ګاونډي بدلولی شي او بل خو د قدرتي زیرمو نه ډک یو ملک دی تیل دی ورسره ګیس دی ورسره نو حالات کېدای شي په هغوی ښه شي بندیزونه پیدا شي نو بیا شایسته ګیسره کار صحیح صحیح ټکر صاحب زموږ سره بل یو انټرسټینګ خبر د بھارتی وزیر اعظم په حوالے سره دی هغه وایي چې موږ ته داسې پته نه وو موږ دا خیال نه وو چې په ورېځو کې هم د پاکستاني ریډار چې کوم دی زموږ ځونه انګیج کولی شي هغه په نظر پکې راتلی شي بالکل ارشاد صاحب دا ډېر زیات دا د بالاکوټ دا حمله د دوی لپاره دا ډېره باعث د شرم وګرځېده انټرنیشنلي هم او بیا لوکلی هم او په انډیا کې خصوصا د بی جی پی او بیا د مودی لپاره چې یاره اول هغوی کومه لوی لوی دعوې وکړې او اول خو چې کومه پلوامه اټیک ونو نیخ په نیغه دوی د پاکستان نوم واخیستو لکه بے بنیاد الزامات څنګه د دوی یو طریقې کار دی یو عادت دی چې خپل مقاصد لپاره یا د انټرست لپاره څه پیښه رامخه ته کی او پاکستان خو اسان هدف دی بس په پاکستان باندې ورواړي او د انډیا خلک هم دا سوچ نه کوي چې یاره دا څنګه د پاکستان دلته راځي او دا هر څه کوي زموږ دا فوج څه کوي زموږ دا حکومت څه کوي خو بس هغوی هم ومني هغوی ته ور ویلی شوي دي چې بس دا یو دښمن ملک دی نو بس هلته منلی کېږي خو بهرحال د بالاکوټ چې کوم هغه دوی وایي چې دومره ترهګر هم ووژل او دومره مدرسې وي او دا واغه خو بیا په خپله ټول انټرنیشنل میډیا په خپله اوس ومنل چې دا هیڅ هم نه که نه بیا دا هغوی هغه بینندن راغی چې کوم د هغوی پایلټ او جاز پاکستان را وغورځو او قیصه داسې شوه چې په هغې محاذ هم هغوی ته شکست وشو لکه د هغوی ژوندی جاړ ته یو پایلټ ګیرې چې هغوی راځي چې یاره مونږ خو ډېر سورماګانې یو که نه او بیا هر څه د پاکستان په حق کې وو چې هغه ملک چې هغه وایي چې مونږ دام زموږ تکړه دی او دام زموږ تکړه دی خو خدای پاک پاکستان دی یو بری ورکړه اوس دغه خبرې مخې ته راغلی چې یاره دا دومره لوی ملک دی او د انډیا حوالې سره دا هم ویل کېږي چې د آی ټي په لیول دوی مشرقي یورپ او د جرمني او اټلی ته آی ټي اکسپرټس لیږي ځکه چې د دوی کم کلکټه او چنای ښار دی دا د دوی د آی ټي دپاره ډېر لوی ښارونه دي که نه خو زه دا نه پوهېږم چې د ملک وزیر اعظم ته دا پته نشته یا اعلی چارواکي چې د پاکستان ریډار په ورځو کې کار نه کوي چې لکه دا فایده یې غوښته دوی ویل چې یاره مونږ موسم ټیک نه دی نو اټیک نه خو بیا ویل چې زه ورېس ده ورته به نه ښکاري لاړ شي اټیک وکړي په دې باندې بیا ډېرې عجیبه عجیبه هلته خبرې کېږي مودي باندې اوس هلته چې کوم یو ایم آی ایم یو جماعت دی د مسلمانانو د هغې اویسی صاحب مشر دی هغه پې ډېر سخت تنقید کړی دی چې لکه دا ته څه کې دا ته خورې څه بیا مطلب چې د کانګرس کوم مشران دي هغوی پې ډېر سخت تنقید کړی دی چې د ته خو د ملک وزیر اعظم یې تا سره دا خبرې ښایي چې لکه مطلب ته داسې خبرې وکړي نو دا د دوی هغه ناپویم خی د دوی هغه انټرنیشنل لیول باندې هغه چې کومه د لیک آف سیریسنس دی هغه هم خی چې یاره د یو ملک ستا ګاونډي ملک دی
ایو ریسپانسیبل یو زموار ملک او ساورن ملک ته څنګه داغه د ادارو حواله سره یا مطلب چې داغه د ټیکنیکل اپروچ حواله سره داسې خبره کول شي نو د مودی حواله سره که تاسو وګورئ د نور هم ډیر زیاتې قصه او ډرامې مشهور شوې دي د دوی څنګه فلمونه اغا د یو ډیر عجیب غوند دغه نه ډک وي د سوجو نه د سټوري لاینز نو پاره کې سسپنس یو پاره کې خنداګانی یو پاره کې کنه اغه هم ټول نقل له تاسو چې انڈیا فلموں نے سم رو گو رہے کنا نو تاسو کو چارلی چپلن کتلی یا بسٹر کی جون تاسو کتلی دا دا فرانسیو کمیڈینو جی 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 1910-20 ڈیر لوے کمیڈینو بسٹر کی ٹون او چارلی چپلن کو ٹھولے دنیا پہ جنی تاسو تب پتہ ہو لگی جدیو ٹولا کامیڈی تا دا دو سڑونا دا دوینا شروع کی گی ہم او پا دویبانے ختمی گی ہم دا شان دے کتاسو بیا دا ہالی ووڈ نور سیریس فلموں نے گو رہے نو پائی کی سمرا ایکشن دے یا مطلب پائی کی سسپنس دے واقعاً هم ټول کاپی کړی دی صحیح نو چونکې د فلمونو اثر دی په فلمونو دوی متاثره دي د نورو د هالیوډ نه نو هغه شان ته یو بار وډ غوندې یو تھینکینګ دی د دوی چې فلمي غوندې تھینکینګ دی چې لکه لال شی وریاز د وټیکو کې یو ریډار باندې خبره دا خبره فلمونو کې صحیح ټکر سمون سره نور خبرونه هم دي خو وخت در سره دمې دي ګران غتونکو کو وړه شان دما واپس راځو موږ سره اوسې د دمین پاس یو ځل بیا تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وایو ټکر زموږ سره نور هم خبرونه موجود دي خو زه د تاسو زرعي پیداوار په اړه خبره وکړه خیبر پښتونخوا حکومت یو فیصله کړله چې زرعي پیداوار چې کوم دی دا د 50% پورې زیاتولو لپاره د 1.5 اربع روپو چې کومه منصوبه ده نو دا به شروع کولی شي دا ډیر غټ منصوبه ډیر لوی منصوبه ده دا اوس د ستاینې وړ یو ګام وي چې دې طرف ته زموږ د حکومت د صوبایي حکومت دا اپروچ شته دی مخکې په کارو خو زه ډیر آی درست آی ګوره زموږ آلرډي صوبه وړه صوبه ده اوس ماشاءالله د فاټا د انضمام نه پس مخکې شپږ اویا زره مربع کیلومتره وکړه ډیره وړه وه پنجاب هغه څومره غټه رقبه لري کنه په دغه لږه رقبه کې هم زمونږ ډېر ځمکه شاړه پرته ده خصوصا جنوبي اضلاع کې کرک کې لکی مروت کې بنو هلته د اوبو لږ کمی دی که نه نور زمونږ دا چې کمی شمالي علاقې دي او بیا د موسیټل ډیریاز په هغې کې بیا مردان سوابی نوخار چارسده نو دلته ډېر لوی نهري نظام دی نو دلته څه دومره لویه مسله نشته خو دغې پله ډېره لویه ځمکه په لکونو اکړه هغه داسې د اوبو نه بغیر پرته وه دا د وخت ډیر لوی ضرورت دی بلکې چغه دا چې موږ په دې خپل زراعت کې څنګه چې دا د صوبایي حکومت دا یو ګام دی چې یاره 50% پورې داسې واکړی شو څه د 1.5 اربع روپو منصوبه ده په دې منصوبه کې سنجیدګي پکار ده او په دې باندې زر تر زره لاس پوره کول پکار دي ځکه چې موږ دا کلیم کوو زموږ ذهنیت او مایند سیټ دا جوړ دی چې زه یو اګریکلچرل یو زرعی ملک یما او یا فیصد زما آبادی د دې سره تړلې ده اوسیږي هم په کلو کې او د دوی ډیپینډنسي هم په زراعت باندې ده نو مال به بیا زما قول او فعل کې یو شانوالی په کار دی ټیک شو چې زه وایم زراعت زما د ملا تیر دی نو بیا په زراعت باندې انویسټمنټ هم کول په کار دی موږ ورته مکمل شا کړې ده نه څوک د زمیندار لارښودنه کوي نه د ځمکو مطلب یې چې هغې ته ګوري ټیک شو نه په فصلونه چې کوم دی زموږ د پلاننګ سره دي په یو کال ټماټر مطلب دا چې ګرانی ځکه خلکو کم کرلی نو بل کال له مطلب چې هغه بیا سارویم نه خوري دومره زیاتو کرلی شي که یو کال یو فصل ګنې ډېرو شي نو بل کال له کمی لکه پلاننګ خو هم زموږ نشته که نه نو یو خوا زموږ ځمکه کمه ده آلرډي زموږ د صوبې زموږ خو پنجاب په شانتې ځمکه نه ده خو ډېر لویه یو صوبه ده او ډېره بلها ځمکه ده نو دلته د لږې ځمکې کې د دې هم قدر وشو نو موږ په ډېرو حوالو کې بیا خود کفیل کېدی شو لکه د غنمو دپاره زموږ ټول ضرورت موږ به دا ووایو چې پنجاب نه پوره کېږي زیاتره که نه ځکه هغه لویه صوبه ده د هغوی غنم ډېر زیات او ټکر صاحب یو بل سیز هم نوټ شوی دی چې زموږ کوم زرعي ځمکې وي هغې باندې آبادیانې جوړ شوي پلازې پې جوړ شوي هغه هم شرنکي کمیږي یو او د دې لپاره هم یو دغه خامخا پکار دی د ټولو نه زړه خوراک خبره همدا ده چې زموږ پلاننګ نشته دا تاسو ډېر زیات مهمه خبره وکړه ارشاد صاحب بعضې وخت کې سړی خفه شي ګوره داسې کېږي که نه
لکه اوس غنم ریبل کیږي د لونو ورځی دي تاسو یقینو کې چې دا سی به هم تاسو وګورئ چې دا واره تخلقو سلشل منا غنم واخستل بس اوس په باغی باندې سم نه کیای باندې بنیادونو د پارکانی روړو دغه کی دا خوګیز مکی دي چې دا نشته او مونږ هغه ودن ډیز بس هغه باندې ټیټر ور پرې دو پای بنیادونو کانی هغه کی کورو لوی قلاغان راتو مطلب دا دي دا ډیر ظلم دي د لپاره منصوبه بندی پکار ده قانون سازی پکار ده او قانون سازی پکا اگزیکټلی قانون سازی پکار ده قانون سازی دار چا خپل خوغه ده کده پټی په منس کې کور جوړ یو کو سړک په غاړه جوړ یو چې کم ځای جوړ کو دا وسم نه رسی جوونه د پاسه جوړو غینه دغه به هم مونږه کو بخنه سره نو د قانون سازی تاسو ډیر خپل خبرو کړ چې یاره سو کال پور په کم ځای کې با کور نه جوړی تاسو ګورئ کوم د پټو غا سخت بدل شو دلته نیر دلته لختې دی اغل ته کور دی بیا پټی دی بیا سو پوره لانجه ده سو پلانینګ نشته دی دا زموږ زمګه ډیسټرب کوي دا زموږ وبا هم ډیسټرب کوي دا زموږ فصل هم چې کم دی نو ډیسټرب کوي نو پدې د دې زویم چې دام کی ور سره زموږ د نیرونه نه دی پنځیش شل ډیر ښکاله مخ کې زموږ د نیرونو د مردان ثوابه د 400 پدې به خلکو د درګه شملې کول دا به یخ و پاکي به اوس هغه سو په مخم نشي ویلې زویما چې هغه ته خلکو ګټر راوستي په دې هم باندې سپکار بالکل ټکر سي وزو کارټون طرف ته کارټون سليمان خان نن کم جوړ کړی نو هغه ری پېټرول او ډالر چې کم دي نو میزایل دوانه واغه سموت روان دي نو په هغه خپل سلف اکسپلینټری دي چې ډالر هم ارشاد سے بر روان دي او پټرول هم چې کم دی اوس خو ایمف سر بوهده مو شو او ډیر په خوشاله باندې نو هغه بعد ډیمانډز دي بعد هغه شرطونه دي نو هغه پوره کیږي نو پاره کی هغه ډالر ته استحکام هم ور کوي کنه ډالر خو ډالر تیز خطر نشته خو بیا هم ایم ایف غواړي چې را ډالر دی سکه وروي دا وی کې دي چې پاوند سره یا د یورو سره مقابله روان دي ډالر کنه خو زمون سره سم مقابله د مونږ ولې زوري زمون خو سم منستران یا هوې ک 200 ته دغه ورسی دا پټرول هم وي سم مثلا ډالر دي سي کنه هغه په دغه مسله کې افورد کولای شي صحیح هغه منستران کنه خو خبره زمون دا د غریب سړي د غریب سړي چې هغه ګوره تاسو یقین وکي چې بازی بازی داسې کرایانه وجد 15 کالو هغه 20 روپۍ وي لکه زه تاسو مثال در کوم د تخبه او د مردان د فلاین کوچ دا 20 روپۍ و مونږ به کالج ته تلو اوس هغه 30 روپۍ شو بازی او زر زر بس سیوا کی او ټکر سب تاسو دا خبر کوي د دلته په خبر کې د فردوس نه چې ګلبهار پر راځین مخ کې بل 10 روپۍ کوي وس شل شو دا ارزه کې زیات شو ارسیز مهنګای شو او ټکر سب زمونږ بل یو مختصر اون د سلسله دا یو کتاب باندې خبر کوي د چرچنو توت چې ګل محمد بیتاب صاحب لیکلی مختصر په دې باندې نظر هم خبرو ون اف مای فیورټ بوکس د چرچنو توت دا تیر نه بل کال ګل محمد بیتاب صاحب لیکلو ګل محمد بیتاب صاحب یو ډیر لوی لیکوال دی نن سبا دور کې د ډرامې ډیر لوی لیکوال دی کالم هم لیکي فیچر هم لیکي او مطلب چې طنز او مزاح دا وی او هغه ارس اخو یو لیکوال چې یو سړی ډرامه لیکلی شي نو هغه ارس لیکلی شي او دا هغه دا ریکارډ هم دی چې دا ریډیو پاکستان د پاره بلها پرا یوټون د پاره پسونو ډرامې لیکلې وګدا ترين ډرامې هم سوپوپرا یو لیکلې دا کریکټرایزیشن دا د کلاس وی دا د چرچونو توت دا مطلب چې دا په دوو سیزونو باندې مشتمل دی یو پکې تکل دی او یو پکې خاکی دی او دا دوانه د پښتو داسې خکولې خواګه سنفونه دي چې سړی یو وارې په دې راوړي چې تکل خوان سړی واخلی نو بیا به ته ګرځې چې خدای پاک زه داسې کتاب را پیدا کړم او داسې کتابونه ډېر کم وي ډاکټر اسرار صاحب کتابو د تکل په تکل کې هغه ډېر مشهور کتاب دی ډېر کلاس تکلونه په هغه کې لیکلي نور حمزه بابا تکلونه لیکلي دي او مطلب چې سایل صاحب لیکلي ټول زموږ لوی لیکوالانو تکل لیکلی دی او تکل ډېر ښکلې صنف دی دا مرکزي ګوریز وي چې په کومه موضوع ته لیکل کې د هغې نه به تلګ داسې ګوریز کې نور نور خبرې پکې راځي نو پای کې د خوان خبرې ډېر زیاتی مطلب یې چې ډېر لایټ غوندې انداز کې ته لیکل کولای شي پچا طنز هم کولای شي پچا سو په خفکی هم نه کړه نو دا ځکه او بیا پکې خاګي دي نو خاکا دا سي چې بعد د موږ لوی خلک چې هغه دومره کار کاغلې وي چې را ته دا وې سره داسې لایټ انداز کې
نشه جی جی داغه د ژوند نورم اړخونه شته شخصیت خو هغه ډایرکت نشي نو داغه د پاره خلک د خاکی پای خاکه کې خلک بیا داغه د ژوند هر اړخ چې هغه چرته ناشته غپې لګولې دي چا پسې ملنډه کړې ده یا د پسې چا سویلې دي کنه په ډېر خولي انداز کې چې داغه شخصیت ته په غوزن هم نرسي او په خفقي ګیم نه او خلک ته خو ټکر سه مسلم کی تاسو ډېر خبرو کو چې موږ سره واخل کم دی اخري سلسله موږ سره پاتې ده نوزو ګران کوتون کو انتقال پر ملال طرف ته د حاجی صاحب ګل کوروالا او د انجینیر فضل سبحان او محمد عارف خان والده په حق رسیدلې ده د مرحومی جنازه د اتوار پورز ادا کړې شوې فاتح خانی بعد د سه‌شنبه پورز په جان خان کله ملکن روډ کې کولې شي د جماعت اسلامي په خوانی ناظم محب الله خان والده په ابای قبرستان خال شلفلم کې خاورو ته سپارلې شوې مرحومه د حاجی کشر خان بیوا او د ډاکټر رفیع الله هم والده و د پیښور عبدالرشید په حق رسیدلې د مرحوم جنازه تیر ورځ ادا کړې شوې مرحوم په بای قبرستان کې خاورو ته سپارلې شوې هغه د آل پاکستان کمرشل ایکسپورټر اسوسییشن پخوانی چیئرمین عبدالجلیل او هارون پلارو د ډیسټریکټ کورټس کو هارد ریکارډ روم انچارج محمد شاهد پلار ریټایرډ سپرنټینډنټ علاءالدین په حق رسیدلې مرحوم په بای قبرستان ګمبد کې خاورو ته سپارلې شوې جنازه کې ګنشمیر کې خلکو ګډون کړي د هغه دریمه بعد د سه‌شنبه پورز ګمبد پینډي روډ باندې کول شي اګران غوتن کو دا زمنګ د ننوري پروګرام چې موږ سره ټکر سه په مختلفو خبرونو باندې خپل ګټوره تفسیر چې کوم موږ سره شریک کړه ټکر سه ډیر خونه کو ډیره مهرباني کو هم دې سره زمنګ د ننوري پروګرام سرترسي سبب یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضرې وو هغه پوری اجازه ورو الله پامان